مخامخ پاریو او بل دزی د خوست د تڼیو په ورژله سیمه کې د قومي اربکیو او پاکستاني ځواکونو ترمنځ نښتو شدت موندلی. قومي اربکي وایي پاکستاني ځواکونه هڅه کوي چې د فرضي کرښې ردې خوا اغزن تار وغځوي، خو قومي اربکي دې کار ته اجازه نه ورکوي. په سیمه کې قومي اربکي وایي پاکستاني ځواکونو د تڼیو د ورژلې په سیمه د تېرې یوې میاشتې راهیسې تر 250 پورې د هوان مرمۍ ویشتلې دي. او دلته پاکستان سیمه خاردار تیروي په یغې منطقه کې، او میږ نه پرېږدي چې دغه پاکستان ازغان سیم تیر کړي دلته، او دغه به میږ د پوره چې هر څمره د سار په بایرته تو میږي په هر شي تو میږي. میږ سالان نه لرو، میږ مهمات نه لرو، میږ سره حکومت کومک نه کي، نور خلک یې کي. دا به وریرې ورېرې د ورژلې ټول کوم د نوره د تڼیو ټول کوم نابرجېږي او د دغې دفاع به کي. که څه هم د قومي اربکیو او پاکستاني ځواکونو له لوري دا بریدونه څو میاشتې وړاندې پیل شوي، خو په دې وروستیو کې د دواړو لوریو ترمنځ په نښتو او متقابلو ډزو کې شدت رامنځته شوی دی. لکه پلارونې کونمې چې تېره کړې وه، د پای کړې وه، د وطن نه، د کنډو نه، د مرګ اخري سلګۍ پوره بی انشاءالله موږ دفاع کړو. که افغانستان یا بل څه کرغه اجازه وکړو، میږ لاس ملټه نه پوځي. خدای سپره چې ورسره ولې داغه میږ خبردارای ورکوي چرنه لره شه، میږ نه وغړېږه. میږ خوره تقریبا 3 کیلومتره په 10 کیلومتره کې دا دیلون د کړي دو. د اربکیو په خبره د یادو بریدونو په لړ کې تر دا مهاله د دوی 15 تنه اربکي هم ټپي شوي دي. دا د تڼیو د ورژل سیمه ده، تر شامو د اربکیو ولویه قرارګاه ښکاري. له همدې قرارګې تقریبا 300 اربکي کنټرول کیږي. په همدې غرنۍ منطقې کې ځای پر ځای شوي دي. نیم ساعت وړاندې د پاکستاني لوري او د سیمه ییزو اربکیو ترمنځ نښته روانه وه، خو اوس په ټپه ولاړه ده. کیدای شي له دې وروسته هم بیا د دواړو لوریو ترمنځ نښته پیل شي. سیمه ییز اربکي له دولت د نظامي همکارۍ غوښتنه کوي. د دوی په خبره تر دا مهاله له اربکیو سره هیڅ مرسته نه ده شوې. دوی په صدا مشینګړو مقاومت کوي، خو مقابل لوری په هوانونو ځواب ورکوي. او میږ باس پاتې چې برید نه شي کړی چې هغه میږ ته مقاوي او څه په خاطر نه چې ولته کاډې پرتې دي، ولته بل بچي دي، ولته خال دي، او پاسې تپینر شړي. تقریبا د دنه چې څه پوښتنه وکړه ټولې چې جملات یې سر نه چر شروع کړي دي، د ون په اتیا دونونه یې ډېره شړلې دي. نن خو لاس دوه لس ویقه دیارلس دونه ښي، نن که یې در وشړل نن نن. یعنې موږ د حکومت نه لږ خفګان لرو، ځکه دوی هېڅ د هغه نه کي چې دوی یغې ځینه زکویاکو د شاکر شړي. تقریبا 4-5 کیلومتره داخل کې لګیږي او دوی د دغه دفاع نه کوي. باید یاد شي چې یاد نخت وروسته له هغې پیل شوې چې پاکستاني لوري په سیمه کې د اغزن تار غځولو هڅه پیل کړي دي. د سیمې اربکیو د مشر په وینا تر دا مهاله د یاد نخاتو په ترڅ کې د دوی 15 تنه اربکي ټپي شوي دي. هماهال سیمې ته د ګڼ شمېر نورو نویو قومي اربکیو لړۍ توده شوې ده. اندېښنې دا دي که چیرې جګړه لویه شي، ممکن زیاته مرګ ژوبله هم رامنځته شي. سیف الظهیر، انعکاس راډیو تلویزیون، خوست.